ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون رب العالمين بإنسان باندي سبازي سيزون لازم كليلي چاہیے تو فرض عبادت ہوئی دا فرض عبادت اغا چیز دے کہ انسان بخا مخا ادا کئی اوکا ادے ان کا نغاڑ بے بندی اللہ ذو الجلال بت بیاد قیامت پر استپوس گئی دا خدای پاک حق او دا بنده حق دا دواړه نه بخلی کیږي او باقی گناهونه الله په توبه بخی دا الله په حقونو کې یو حق کې دین او هغه فرض عبادت دی. البته خدای خو خدای یو قانون دی او یو دا الله رحم دی دا ما چې کومه خبره ده نه بخلو کړه دا الله قانون دی او یو دا خدای رحم دی نو که خدای رحم کوي او د هغې د پاس هم بخي نو الله له اختیار شته بخلی شي نو دغه فرضو سیزونو کې یو سیز مونځ دی. مونځ په ټولو عباداتو کې یو اهم عبادت دی. د رب العالمین سره مناجات او رازداری ده در دی حد پوری چی در دوار و جهان و سردار مبارک فرمائی چی الصلاة معراج المؤمن چی دا منز دا مسلمان دا پارا معراج دے لکا سرنگ چی نبی علیہ السلام یو سفر کرے و اغا سفر پا معراج یادی گی او پا اغا سفر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ سره سپټه خبرې کړې وې. دا غرنګ دا موز دا مسلمان دا پاره دی دی اللہ ته مخامخ ادریږي او د خپل خدای سره رازداری کوي. نو یو خدا چې دا اللہ سره رازداری ده دا خدای سره ملاقات ته دا خدای سره پټې خبرې تری دي. او دویم داری رونو چی مثلا سوک دا منز اونه کی نو رب العالمین دل سخت و مضبوط سزا ورکی تردی حد پوری چی حدیث پاک کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی کم انسان چی منز اونه کا نو دیبا دا قیامت پر از دا قارون سر او دا فرعون سر او دا حامان سر مر گری. قارون دا موسیٰ علیہ السلام لوی دشمنو چی زمکی زان تا جلب کو زان تیراخ کو او فرعون آغا کسو چی دا خدای داوے کڑی وا او حامان دا آغا وزیرو نو فرعون چی دا خدای داوے کڑی وا اللہ بیا پا دریاب کی غرق کو ویدا سلی چی دا منزن کئینو دا اللہ ذو الجلال دا حکم مطابق بدے دا قیامت پر دا دغا ظالمان و کافران و سرمر گری بھئی اللہ دے مساتی. اور یو بل حدیث کے ظاہر دا سے راضی کے
من ترک الصلاة متعمدا فقد کفر، چاچے قصدن منز اونک او پرے خود، یو خیو سرید عذر پیخشن و قذابے ہو کی، او یاد منز پر آر عذر شتر نا پا ولالے نشی کولے، پناستا دیو کی پناستا نشی کولے، نو پملاستا دیو کی پیشارہ دیو کی زبیار، یو انسان دی مثلا دا سے سخ عذر پر آغی چی اغا باز عذار شتر چی اغا پا وقت کی مازت جور نشو، بے عذر چی منز یو سلی قضا کوئے نکا، دا دوار جہان و سردار مبارک فرمائی دے کافر شوئی فقد کفرا. او دا احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ مذہب ہم دا دے کہ دے کافر دے، اگر دا حدیث ظاہر تا گوری لکہ سن کی سوی دا کفر کلمہ و یا بت سجدو کیوں دے پہ کافر کے گی، امام احمد ابن حنبل ہم دا قوی دے کافر شو. لمنگ امام صاحب رحمت اللہ علیہ دا حدیث یو توجیہ کئی، اگر وہی دا کفر دا مانا چیر یقیناً خسلے کافر کے گی نا، خدا کافران و کارے ہو کر کفر تا نزدیش ہو تردی حد پور. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرمائی سوک چی قصدن منز نکی دا مسلمان مقبرہ کے مخا خوے، پام کوے چی دا مسلمان مقبرہ کے دل زیور نکے، دا پلیت تے نجس تے گندہ دے دا پاپ و خلق و مقبرہ کے دے خخ نکے. پنز منزن دی پنز عذابون اللہ مقرر کری، صاحب دا عینی دی کلی دی پنز منزن دا سار او ماس بخین او ماس زگر او ماخام او ماس خوتن، او پنز عذابون یو دا قبر یو دا زنکدن یو دا قبر نپاسی دل بل دا پل سرات و خیر جہنم. کم وقت جی سڑی مری، حدیث شریف کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی دو قسم انسان دی، یو تا نیک عمل ہوئی یو بل تا بد عمل ہوئی. نیک عمل چلے نا اگر کامیاب مسلمان دے، او بد عمل سلے چلے اگر کہ کافرم راضی فاسق او فاجر مسلمانم پکے راضی تا اللہ نا فرمانم پکے راضی. نو کم انسان چے اگا بد عمل نیک عمل مسلمان دے، دوار جہان و سردار مبارک فرمائی کی دے در سوزی دا فرشتی والا راشی لارے ورتکینی دمرا لرے لکا دے کہ سمرا نظر لگی، او دا سے شکل باندے راشی لکا دستورو گندے چمک ہوئی دے ہوئی دستوری دی رو رو را نزدیکے گی را نزدیکے گی اگر تا شکلو نہ جوڑے گی، او خود دا خسو انسانان گندی دی خشتا مزیدار دی و تشوق کی خوشالی ورتا شکل دا تولو نزیاد نزدیشی نو دے پوشی کہ دا خو فرشتی ری گولن ناگہانی در آدی چی دے حیبت کے واقعی نشدی وہ نہیں یری گی نمرا اللہ خیال ساتی دے خوال والا رو رسی گی دا غی فرشتو کی او فرشتی ملک الموت چکم فرشتا دا مرگ دا پارا مقرر دا اگا ملک الموت دے انسان تا مخور والی چستا پا دنیا کے ٹیم پورا شو او دے نا پس طالب او سادر نو باسو، او پیغمبر علیہ السلام فرمائی چی دا غزن کدن وقتی ورطا خدای پاک مخامخ عذاب دا دوزخ مخی او جنت مطالعو خی مخامخ چی شمدی دیوی لی فرشتی و تو یا آغا مخامخ جہنم ویلی دا سی جہنم نبی علیہ السلام فرمائی چی یو بلکی ننوزی دا غیل انبیل کدر غلونو غن یو بلکی ننوزی مخامخ دا جہنم دیوی لی ویدائی نی او دا اینم او ویدا استازیو تالا امداز تیار شوی و تا نیک عملو کا اللہ دی خوشالکنو دی دین اخلاص شوی مبارک دشا دی دین بطلی دی استاپا دی بل کافر بلی لورزی او مخامخ پا جنت کی رد چی کم مقام دی غور تو خی وی آغا مخامخ جنت ویلی در استال ورطلو زیلی و دی خوشالشی اس کی اصولی تا خن نعمت ملاوی گی در دنیا پا دی بیکارا نعمت لگ جیسے کئی اب دنیا سے کہیں دیر پارا اللہ داو کی کہ وہ لن قدن دا سالق پر تکلیف اسی پر دیدے پوئی نہیں اور دویم دار کی دی دنیا پر سے خفا نہیں رکھ لنے کانو متعلق اللہ فرمائی لا خوف علیہم ولا هم یحزنون معلومہ دا معنی کہ چی دنیا پر سے بدے لا خوف راتلون کی دا معنی کہ قبر حشر کے بام پر یرنی حیبت بنی اولا هم یحزنون دنیا کی جتے کم بچی پاتشو مال پاتشو اولاد پاتشو بنگلہ پاتشو دے پسی بم دے غم جن نشی مجھے خنی آمد بہوی نہیں
جنت به ونی د جنت خوشحاله به ونی دی به داسې وي چې اوس ور وزرې مېوې چې دی جنت ته وروالوتې. بیا هغه ملک الموت به ورته وي یا ایتها النفس المطمئنه ارجعي الى ربك راضیه مرضیه. اطمینان والا نفس ګورتا بهن څه هیبت نشته اسپسمه یاره فضا هیبت تر باندې نشته روزه لغونې په اطمینان سره تب هم خوشحاله یا الله هم درنه خوشحاله یي. نو دا نفس به روز جناب په داسې اسانه ښکلې طریقه به روزي چې د انسان ته به تکلیف ونه رسي بلکې حضور پاک مبارک یو مثال ورته وي لکه د مشت نه چې اوبه ساسي او ساس کې اوبه نو مشت ته ضرر نه رسي دکرنګې کما تسیل القطره لکه سیند چې یو قطره بیږي من استقاله مشک نه دکرنګې د دنه دا ستا روزي ده ته بېته تکلیف ونه رسېږي. ملک الموت ډیوټي خلاصه شوه. ملک الموت صرف د سا د رښکو دپاره دی چې دا ساعت دی ملک الموت راوباسي نورې فرښتې و سره چې کومې راغلي دي هغوی ورته فوراً هله شا به مونږ دا ستا راکړو فوراً ترې واخلي. یو رب ته سترګې نبی علیه السلام فرمایي ملک الموت سره نه پرېږدي. یو رب ته سترګې فوراً ترې هغوی واخلي خپله قبضه کې هغو فرښتو ځان سره د جنت نه کفن راوړي خو خښته مزیدار اعلی قیمتي او خوشبویه خوبصورته دغه سا چې ده نو هغه لکه دلته چې مونږ دا مړي دا جوسه په کفن کې نغاړو دا چې د ده کوم روح دې هم په کفن کې نغښتلې کېږي نو د جنت په هغه کفن کې ونغاړي خوشبویي پرې پورې شي او مزیدار یې ونغاړي. او حدیث کې راځي یو د بل نه اخلي یو مال راکه بل مال راکه لکه چې ازوی ډېره موده پس پیدا شي که نه یو یې د یو د لاس نه اخلي بل یې د بل د لاس نه اخلي بل یې د بل د لاس نه اخلي دکرنګې دا ستا یو فرشته ده یو نه یو مال را کبلي زبال را کبلي مال را کبلي مال را کا په دغه طریقه باندې جناب اسمان ته وخیږي. اسمان کې حدیث کې راځي په دې فضا کې فرشتې الله مقرر کړي ډېرې فرشتې خورې ورې دي دې فضا کې نو چې څومره فرشتې په دې فضا کې خورې ورې دي نو یو بل نه تپوس کې دا سب خوشبوئی را باندې ولګېده دا خوشبوئی ده څه ده یو د بل نه تپوس کې دا خوشبوئی ده څه ده اخر کې له دې فرشتو نه خبر چې ودا د فلانکي مسلمان چې د فلانکي زوی دی د فلانکي کړی دی د هغه د خروش دی د هغې نه خوشبوئی دی نومې ښکلې نوم والي حدیث کې راځي فیذکرهم احسن اسمائی د انسان مختلف نومونه په دنیا کې ښایسته مزیدار نومې واخلي هغې ورته دعا کوي یا خدای پاکه دله خوړې لوی جنت ورکې وایي فرشتې ورته دعا کوي د دې د برکت نه نن په مونږ خشته خوشبویو لګېده زمونږ روښانه شو په دغه طریقه لومبي اسمان ته ورسي چې ویرستی هلته دروازې دي په دې لومبي اسمان کښې دا فرشتې وروټکوي هغې ورته وي څوک یې وي د فلانکي م څه کې وي د فلانکي مسلمان سا مې رانښتې ده او هغه بله عزین ته رسوم هغې ورته دروازه کوله وکړي استقبال یې وکړي. حدیث شریف کے راضی لے یو اسمان نہ تربل اسمان پوری فرشتے جلوس میں شکل کے بوزی یشیعہ الملائکۃ من السماء الى السماء تشیع دی توی نہ کہ اسلیت پڑی گن تا دا خلق راشو استقبال ورتو تو بے دل سر بوزی یو مل مراش او خلق ولا مخلا ور شی گن تا دا او غم مل مت مخ یو دی ور پتیو باز زندہ باد نہ یو باز نطرنگ لے یو اسمان نہ بل اسمان پوری فرشتے کو جلوس کی بوزی جناب سمرا لوے اعزاز دے دا مسلمان دا روح بس سمرا خوش آ رہا بھائی اللہ نے مندہ کا روح اگر دے جے مسلمان کے بیا دروازے کو لوشی وہ مسلمان تا اور اسی حل دے لوے بیت دے یو مقام دے علیین ورطوی اغیر کے لئے ایک دے راجوش نوی مقام دے الکی یو سلے مسلمانوں دا ارواح و الکی یو صدر دفتر دے ای کله چې سترګې نوم ولیکلی شي پلانکي تاریخ دنه سوت نه دې وخت را ورسېد بیا جناب ته دې شهید دی د عرش د سوري لاندې بی حدیث شریف کې راځي لها قناديل معلقه تحت العرش تطرح من الجنه حيث شاءت ویلي لپاره جالي دي د ملاشت ځای نه دي آرامګاهونه دي د الله د عرش لاندې او جنت کې چې کوم ځای دی چکر لګې نو دته اجازت دی او که چرته عام مسلمانی رو علیین دا خوش علیه و مقام دی جنت غند خوش علی خو نیچتا خو دا خوش علیه و مقام دی اگه که یو بل سر دا روحون یو زیش یو بل سر گپی شپی لگی یو بل سر ملاوی کی باقی دا روحون دا مسلمان تر ریحا دا پوری چه صحابه کرامو که بس وفات که دل
نبل صحابی برا کے ورتبے تک وہ ملکے گے قریب دس سال ازی وہ پتمر سے لوگ پپلان کی مسلمان بلا مر سیلا گیا تھا جب صحابی بل توئی وہ کتا دا مسلمانان روحون تورو رسے دلی نو نبی علیہ السلام دا ما سلام ہوا ہے انہی صحابہ و بیو بل باردی سلام لے گا مرو پسے نو علو بیگی دا چی دا روحون یو بل سرال تا ملاوی یو زی یو بل سرال او کم انسان چی بد ملی برابر خبر دا کدا کافر دے کافر او کدے کافر نلی مسلمان فاجر فاسق دے دن چی تم وقصاو باسی دوار و جہان و سردار مبارک فرمائی فرشتے اور تراش بڑے خطرناک شکل و تکیر دمرا خطرناک شکل کہ ابراہیم علیہ السلام کی اوزل لمر فرشتہ اسرائیل علیہ السلام را گئے دیو تو تم مسلمان پر کم شکل لازی ہو کافر پر کم شکل لازی رہتا زانو خائے وہ طاقت بونے لرلش وہ نو خائے رہتا زان وہ ہما تو گوا چھوے قتل مسلمان لچے پر کم شکل لازا شکل لیو خوڑیر مزیدار عالم وی اس آغا شکل مخواہ چی کافر لپا کم شکل لازی وی طاقت نشی لازی وی تخمات دانو خواہ وی اخوا مخکا وی اس راتا ہو گورا چی وطاو قتل ابراہیم علیہ السلام بے ہوش را پری ہو گورا جلیل القدر پیغمبر تا گورا بیاوتا ملک الموت لگیا جو دا لاس پی ولا مگی و سیب از ربا دلا سون را کار گی ورطا چی ہوش کرا گئی نوچاری تا توس ہو تو بیا روستو وطا وی سنگا حالتو اے اسرائیل علیہ السلام تا وی وے کہ اللہ یو ڈیر وی مسلمان یو دا خدے ڈیر تابے داری ہے کڑی او اغلا جنت ورنے کی خو صرف دا مرگ وقت کی تاو وی دا خوشحالی مولا ڈیر دم رکھا ستا شکل باندے رازے او چی یو لوی فاجر کافر بھی جو ٹولو مالے تخا پکڑے اغلا خدے پاک جہنم و اس قسم دا دا ورنے کی خو صرف دا مرگ وقت کی تاو وی دا دا با مولا ڈیر پھر آما چھو قتل لا تک تو شکل او دسترگ اشنے او دس پیمون او دا خلیل دا اور لمبے خطے او جناب نبی علیہ السلام فرمائی کہ فاجر او بدمر انسان نا دمر فرشتہ ساو باسی دمرا تکلیف دتا ملاوی گی کہ دتور او یا غزار پیو کا زخمون با برداشت کی غردی پرشتو لی دل با برداشت نکی او یا تبت اتور غزارون ہوا اللہ دے مستعد دنیا دا جد دا سے نہ دے لگا احسب تم امن انما سنجرے تاسو کو پیدا ہے پا دنیا کے اور تاسو بانے سے تکلیف بڑھا دے گی احسب تم انما خلق خلق لا کو مابس ہو وان تم لا احسب الناس ان یترکو ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنوا خلق دا خیال دے جب ہم بس دنیا ترالو عذاب اور تکلیف بنی اور مفت کے مزے ہو چرچے بھائی ہو منڈ ترنے بھائی ہو بنگلہ ہو بلڈنگ نہیں ہو خوشحالی ہو دنیا ہو تو دنیا زیب و زینت ہو تماشی نہیں ہو زمانہ کا گما خبر ہے دنیا سر بس سڑے پکے چھبیس قمت الخلے نہ دا خبر ہوں باسی پر یہی دنیا نے سوکرا دے دی جناب دار کفر الفاظ دی گوری پہ ٹوئے کا یہ سر دعوے کہ آگے جہان نے سوکرا دے دی اگر جہان خبر مات دوارو جہان و سردار اور خدے را کر دے بلی لما یقین دی لما پی ایمان دی اور جدی آگا جہان نسلوک را دلی دی ہم علومے کی دا چستا آگا جہان خبر تو شک تے بیا ستا پا آگا یقین نشتا تا کفر دی کسو پا آخرت باندے و پا جہنم باندے و دا رب العالمین پا دا عذاب باندے جو سلی ایمان نلری و پا آخرت ایمان نلری و دا کفر سلی کپا توکا کی ہوئی و کپارا طریقہ و سلی پی دی ایمان نو دی نو خبر میں دا کولا جناب چھے اگا فرشتہ لی دل دیر خطرناک شکل کے رازی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یہ کتاب امام قرطبی رحمت اللہ علیہ لکھنے دے التذکرہ فی احوال الاخرہ اگے کے ناشنا حدیث نقل کی سرے جی گوئی لیتے گورم کلا کلا نواخلن وجود میں ایسے خوالے کلا ہو بے گی سرے حدیث نقل کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داغی و مثال ورکی وی دمر پسختے دا دن دا سار و باسی مشکات کم دا حدیث دا لکی او صلی کی سسپار سور کی او بیا پا لمدو مالو چو کلا سسپار کی دے وراکا گیے دا مالو چو لمبا نکی ولی جی لمدو دی او لوخر او باسی
د قرنګ د انسان په دې رګونو کې دا سارا چاګي او دا رګونه داسې بس وزي کې لکه دا سسپار چې په لمدو باندې ذکر کاږي. او تذکرہ کې لیکي امام قرطبی په دا حدیث کې نبی علیہ السلام فرمایي داسې مثال دی لکه یو اونه چې د ازغو ډکی د غنو او د انسان په دې وجود کې بند وي او د هغې یو یو څانګه په یو یو رګ کې خوره شوي او دا څانګه ټولې د غنو نه ډکي او دا اونه چې را کاږي. چلے آ رہے پورے پیغمبر علیہ السلام فرمائی میں شکایت کے نام حدیث سے مشتا لیکن آسات رو باسی دا انسان دا رگون دا وخو دا وینے دا قطرے آگے پورے انخطی پر روز پورے تم رک تکلیف سر کے آسات رو باسی اور آسات رشتہ جو اور طویل آسات ہوئی روزہ روزہ خبیصہ نفسہ نو دا آسات خوانشی پر آرگونوں کے دا نروزی دا مسلمان رو خونے غلا روانے کی دا خوانشی او بیا دې رګونو کې داسې خوړی چې فرشتې په زور را کاږي الله دې مساعدي نو جناب کې څنګه راوباسي نو هغه د مرګ د فرشتې ډیوټي ختمه شوه نوی فرشتې ورسره ناستې یو رب ته سترګې نه پرېږدي فوراً چې هغه ساوالي موږ له سره کا نو هغوی جناب د سجین مقام نه یو څښاک ګنده ټوټه راوړې مسحاوته وایي دا ټاک دا ماشومان چې سکول کې پکې دي که نه خاورو کې پروت چې سوتیا نه چې کوم جوړ دی دکته ته مسحاو یو څښاک ټاک واخلي او دا ستا په هغې کې بند کړي او بدبویي چې دي او دې انسان نن چې ستا وباسي نو جنت او جهنم ورته وښایي هغه مخامخ جهنم ستا ځای و جنت ستا ځای و دغه ګور جنت ته خوشحاله وته بدبخت الله دې خفه ته خوشحاله دی نه کو د هغې په ژبه هغه جهنم ته ځي اذا مرگ وقت دا خوشحالی ویلی چی دینا محروم شو او دا عذاب ویلی چی دینا وردوالی چی خود تکلیف بدیر شی افر اس دیچه واخلی نو دام اسمان تخیخی اندراج دا پارا نچه اسمان تا اندراج دوری نو پلار آغا فرشتو با دی بدبویی ہو لگی یو فرشت بل نتتو تیر کرا بدبویی رسلا بل بل دا پوس کی اخیر کے ادی فرشتو نا خبر اطلاع ملو شیدا فلان کے نچه کم پا دنیا کے خراب نو مواغیا دی کم چې خراب نو خلوم نه یادی ابو جهل خراب نو ابو جهل دی خراب او خطرناک نو چې کوم سپک نو دی هغه نو بلا وای دا فلان کی دا فلان کی زوی دا فلان کی کړی دی دا هغه وخت دی فرشتې وی خدای د باندې خو لعنت نازل کی کور فرشتې وی د خیرې کی دی خو خدای تبا کی ویل او صبور دا حلاکت کی ورته کی دا دا برکت نن په موږ بدخویو لګیدله اگر روح یو سی خیری ور تکی رنبی اسمان تو رسی حلت دروازہ تکا شروع کی ور پلاو کے سے چل دی فلان کی نفلان کی زوی مراوڑ دی فاجر دی یا کافر دی اللہ فرمائی دی کافر پا حق دی اللہ فرمائی لا تفتح لهم ابواب السماء حتی یلی جل جمل فی سمی خیار قطعان بجد دل اسمان فرشتا دا دروازہ پلاو دی دا پلاو دی دا روح لازی جناس دی جیند بخاری شریف شارح بدر الدین عینی رحمت اللہ علیہ ابد حدیث نقل کرے گی اگر فرمائی نبی علیہ السلام دا وینا پا زیل کے وے کم انسان کے دستا ہر منز کئی پابند سرا اللہ بے دا قبر دا عذاب نا محفوظ سائی دا عذاب کلا دا سخت نبی اقلے محفوظ سائی او کم انسان کی دا سہر مانزر نا پاسی سہر منزر نا پاسی دا سہر منزر نا کئی دا زن کلن سخت والا خود پاک ورکی مسلمان والی نا دے مسلمان دے لیکن دا سہر منزر نا پاسی دا شپی ناو آخت پور ٹی وی دناستی دی سیار دناستی دی شنو تناستی ناو آخت پور گفون شکون لگئی دنیا خود دا نا دولے پر یاران اندر سر ناستی گفی شپی دی سار وقتی بیانا چی پاسی نی ولې شپې د خوبه غیسه غوتا په دا مردار خر دجال په دا ټي وي باندې تصرف کړه ګن باندې د وخت تېر کړ یارانو دوستانو سره ګپونه دې ولګول په حجرو په بیټو کونو کې اخر شپې کې تر پاسېدې کم دی شي بیا نهه بجې او اته بجې او شپږ بجې اووه بجې او بلا بعض خلک په سحر هم کوي یاره چې سحر ما ته پاسېدې لګ راځي زه نا وخت پاسو څو بجې چې پاسې یاره څو اته بجې نه مخکې نه شم پاسې هلته په ګناه فخر کې کم وخت پاسو سحر منذ کا اللہ راضی کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دیو سلی مطالب چاہے تفوز کے فلان کے سلی سار ناوخ کا پاسی وی رضا غبولو کی شیطان متیا ذکلی دی سنگ شیطان مختاری متیا دیم نختاری
شیطان دې جاله په خود کې متیازي چې په هغه د ذکر او د لا اله الا الله د اواز لذت سره هغه څه پوهېږي. هغه ته کته بانګ مې الله اکبر الله اکبر نو دا غوږ کې متیازي د شیطان پرتې دي، نو هغه په دې لذت څه پوهېږي؟ هغه مانځه په لذت څه پوهېږي؟ هغه تلاوت په لذت څه پوهېږي؟ هغه کته کې یو سړی دعوت وایي چې د دین هغه دعوت کوم دی قبلي د هغه غوږ کې د شیطان هغه نجاست پوست دی، هغه له فرښتې کرکه کوي وګورو چې شیطان متیازي پرتې دي. اور دار ہے کہ جناب دا شیطان پر اخر وقت حدیث کی راضی مشکات سے بخاری حدیث سے دے رہے کہ شیطان راضی ہے وغفے سے دم چھپ گئی کھوڑا پہ گئی کھوڑا علیہ کلیل طویل فرق چوک دش پر او دش چوک پہ ناری گی ہوتے والا دری وار کئی نو بس علی وقتی پاسی اللہ یاد کی او دسو کی او مازتا او دری گی نو دری وارا ہوتے کھولاو شی خوشحال اتمنان سرے اور چکم سلے وقتی پانے سینا وقت نہ گوٹے پہ بندے پرتیوے لکے سستی ہوئی پریشانی مورتا لے رہی رمونا مورتا ہوئی لکے سپول ویت منانم نے معلومے گی رہا دی حدیث نہ ہوں پھر نسہار منز در دنیا در رمونا در لرکے دو در پارا میں بہترین علاج دے وقتی کے پاس دی نلے خوشحال ہے نبی علیہ السلام فرمائی اگر غلم اتمہینی اور جسار منز لکے غمجنی سکون لی اتمنان لی لی امام قرطبی لی حدیث پر اناکی لی کچھ کم سلی سار منز کئی دن کدن سخت دن ملی محفوظی اور چھ کم سلی سار منز لکی خام خاد دن کدن دن تطریب ہو دی سخت دن تیار اور فاجر مسلمان نام گولی لعقبر عذاب دن کدن سخت اشتا اور جہنم گولشتا اگر حدیث کی رازی ومشکان سلی کی اوبد حدیث دے جدا مسلمان دا تالار سنو حلتا دے غیتا پوسو لکے نو ایسا گائے فلان کیسن گو فلان کیسن گو نگو را مسلمان خدا مسلمان متعلق تا پوسکے دا کافر تا پوسکو لکے ناغی وطری فلان کی خمر دے زمان مک یو افتاو شو جمر شوی دے دو افتاو شو مسلمی او بز وشوا اور اگر تعدل تا گر آگا لے اس تا پوسکے او بل لکے خدا مسلمان متعلق تے دا کافر خونک اغیو تو وینا خود نظر نہ غلی نہ وی وا سستان مخ کی مرد خیر ان اللہ ما دی میگی دا چیز ہبا ال ام الہاویہ اصل دی اس جیت کے پروت تے ور پس بیا دیم نہ پر عذاب دا قبر دے کہ کہ مخیر انسان نہ سعودی نو بیا دل فورن جلا دی ابا تول پکار اے سارو نہیں پکار پیغمبر علیہ السلام فرمائی پوری خبر او زمون دے خلق یو غلط رواج نن ما سیګر مرشي او سار له بوله توبه جو درې به جو سلور وي نه زمو قرل به صاحب مسلمان له تکلیف ور کول دي ته نه نیک دي او تکلیف مور کا وزر جنت تور ور سوا قبر دې جنت کند ده او کدي فاجر دې زری ور سوا ځان ته خلاص سوا ته جه دوس کی دي فوري مخه خه مړي سپیت بم نه پری دي موري سے دخلے پر کو بخی دعوت کو وصیتوں کی یہ وصیت دو اگر بھی گوڑے کہ نصار مرشم کے غرمے تا میں پری دے کہ غرما مرکم کی سپیتے میں گوارے پرینے دے کہ مازیگر مرکم کی سپیتے میں پرینے دے پوری بما خواہے عمرہ سے انہوں کو وسیعت منگا بلو کو نمالی دا پر اقصر پارا اوے گا فلان کے رشی او فلان کے برا رسی او اعلانو نبو کو جنازہ بدرہ نشی او جیشن ممجول کو دا ملو دا تو اس بکر والی اس پر طول دنیا کے سر دے اعلانو نبو فلان کے مردے او جنازے لراشی دے فلان کے چالا جنازے دے تلیو کو طول اعلانو نکے طول دنیا پر مخانش دے یو نه لکه په جمعات کې خپل کلی کې هغه یاران دوستان یې ویده اطلاع ورکړه یار څو مشر سره دی حاجي صاحب د خلکو سره تعلقات دي نو ټیک ته وایي خلکو ته اطلاع چې څومره جنازه ګڼي چې خبره خو رواج او رسم مونږ جوړ کړی جنازو نه څه پېژنې چې دا تعلق فکر یې نو فکر یې اوسه نه شروع شي دا موږ خلک دې مړو ته ځان خطو لکه دا نو فکر به وګرځو یو سړی د هغه مرغو کې تعلق دی شیرپاو کې تعلق دی مهره کې تعلق دی د هغه مانزو کې تعلق دی د هغه چاغزه کې تعلقات دي یو خلک دیږي دی چې نو کدې وګرځې نو بیا څه خبره کوم فوري کار کول پکار دي چې مړ ولا مور کوه چې مړ کې بس فوري فوري دې ښه کوه د پیغمبر علیه السلام د وینا مطابق عمل کوه پرېده مه مړې کوم دنیا خلک برا غونډه وو دا ست دي او دا قبر حقنا واو دا اس پر پسید قول بے ساروی علا لواو دا جانی مازو نا راولاو دا سابونو نا راولاو دا سماتو نا دی راولاو شاب اس غریب مسافر دے درکی نا لگی غریب دے دا انا خبر ام نی اور نا لگی مو پی غوبل پی جوڑ کرے من ام غبون دا شریعت خلاف او جمد ام دا شریعت خلاف وادا و خادم شریعت و سرون خلاف او من ام شریعت و سرون خلاف بس من دا کفن دے
پینځه جامې دي د خځې لپاره او سړي لپاره دغه درې جامې دي. خبره خلاصه ده، تمرین خرچه ستا نه لري. او بیا قیله د قرض پورې دی، هغه پې خلاص کا، په ده باندې کوم پردي قرض پورې نه خلاص دی. او تا خیراتونه او خاتونه شروع کړي دي، زما بنده غاره بنده ده. ما یو جګړه کې دکاندار سره ناست وم، زمونږ کلي دکاندار دی، کپڑے دکان دی. هغه سره ناست وم، یو سړی راغی، ما ته مولي ده ته خو نصیحت وکړه. ما یې ولې د ده پلار زما دوست و، او دا د ده د واده لپاره ما نه قرض سودا وړې ده. او دی راته وایي چې ګورې که زما ماشوم دا زوی مې درکوي، د ده د واده لپاره ما نه قرض سودا وړې ده. او جناب هغه مړ شو، دور پسې جمعه مو وکړه، او خاتونه مو وکړل، او څلوېښتي یې مو وکړه، او کال یې مو وکړ. او د دنیا دولت یې بابا زما هغه قرض نه راکوي. بهر که دا خو قرض مخکې دی الله بنده زه قرض خلاص کړه، او پلار غاړه دې بنده ده، ای بابا به خپل کار کوي، مې دا خیراتونه ورپسې ولیکې، په جون به یې ورکوم، په قرض یې ولې سودا اخېسته، مې دا خیراتونه ولیکې. وي خلک مې شرمی بیا دا هغه چې څه خیرات دی کام دفته پرېوت ډېر خلک غریبانان یې لکه اسخاط مات دې پرېږده پرون دغه دی کې ما یو ملک باندې چې مسله کوله، ټول علما کرام ما سره ناست وو، ما مسله کوله هلته کې په اسخاط باندې لګیا وو، او د عوامو خلکو په جګړې کولې. ایا وایي مولیان په اسخاط جګړې کې؟ میرا مولیان مې تور ته وکړه، کم یو پکې مولا دی، یو د تره دی، او بل د پلار دی، او بل د ماما دی، ستار ور دی. یو وګوره مې مخامخ هغه دي نه ولاړ دي، یو پکې مولا شته خو تاسو د کوره راووتې او رومال ریخه دې تا وکړه. استاذو څه پېژني په عمر زور کې؟ چې دا تورنګو علامه دی او که دا پښتون دی. دا د عمر زور نه راووتې او ریخه دې سر نه تاو کړه، تورنګو مړي ده راغلې. نو تورنګو هلته څه پېژني چې دا د عمر زور پښتون دی او که دا ملا دی؟ تا ځان ساتله دې سیزونو نه، او دا مشران دغه سپینګیري بعضې ځان بې وقوف کړی دی. روبي صف کې به ولاړې جانماز راکړه، جګړې به پې کوي، بدنام هم پرې مولیان کړل شي، خپله کور ته یوړو. دا شی مه کوی، هغه خیرات وکړه چې هغه د خدای د رضا دپاره وي، او هغه خیرات وکړه چې ستا نیت دی چې ما نه ته الله راضي شي، نه دا چې خلق د خولې خلقو خولې بندې شي. نو جناب خبره مې دې پورې کوله چې حق د خدای در باندې پورې دي، ته د دنیا خیراتونه هم کوه، او صابونونه پنځه لس پیټه یې او څه پرې نه خلاصېږي. غاړه مې درته خپله خلاص نه کړه، خو خلې خپله ده. د الله حق مخکې کا، د بنده حق مخکې کا، وروسته دې بیا صابونونه ویشې، او که بیا دې ارڅه ویشې، او خیراتونه کې، او که هر څه پخې. به هر صورت ورونو، او زموږ خیرات څه خیرات دي؟ د مړي کفن بهترین شی دی. نبی علیه السلام فرمایي هغه کفن مړي له ورکه چې ښکلې جامه وي، چون کې چې ده کومه جامه اغوستل هغې کفن به ورکړي. دا مسله ده، چون کې کومه جامه اغوستل هغې کفن ورکړي. مونږ څه وایو؟ هلکه کفني سان بله راوړه. نو بابا چې په کوم کفن کې سندې غوړه نه خښته کې کفني سان راوړي، او خرقې دې جوړې کړي دي، او غوبل دې جوړ کړی دی، جشن دې جوړ کړی دی. هغه کارونو کوي چې کوم کار د شریعت د اصولو مطابق وي، او کوم کار د خدای او د پیغمبر د وینا مطابق وي، کوم کار باندې الله او د الله رسول خوشحالېږي. او دا مشران دا سپینګیري مې پوه کې، دا سپینګیري سبا دی، دا کار مه کوې، دا قصه ده، ښه خبره نه. یو خو مولیانو پورې خاندي، مولیان خاتون وړي، بل خو هلته جیب کې جیب، یو ځل به داسې کوم په مقبره کې جیبونه به د بعضې خلکو لټوم. چې تاسو وګورئ چې دوی سره جیبونو کې صابون شته که نشته، ترخ کې دغه ونیوه که نه، دا به خیمه کې مولیانو سره څونه یوړو، پټۍ دې څونه راوړې، جاجې مازونه دې راوړې څومره دي، او مولیان څونه دي، څونه لاړل جګړې دې کوي. مونږ ته مخامخ خلکو مخکې سترګو حیا نه غږ نشو کول. نو خبرې مې دې پورې کولې رونو، چې هغه انسان مړ شي نو فوري به وړې اشاره به نه، قبر نه فوري وړه، قبر نه چې یوړه قبر کې کېښود. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کړي مسلمان دی دله فرشته راشي، دوه فرشتې راشي، ډېر مزیدار او اعلی شکل دی. هغه فرشتې دنه تپوس کوي، ما ربک رب دې څوک دی؟ رب مه الله دی. بعد چې ډېر خدای ته نږدې دی، نو هغه د خدای صفت دونه مو هغه الله چې زه پیدا کړې، مسمانونه پیدا کړې، ځمکه پیدا کړې، امه رب دی. نبی دې څوک دی؟ رسول دې څوک دی؟
محمد صلی اللہ علیہ وسلم دین دے سدے اسلام نو بیا غا فرشتے ورتوی چھے مخامخ و تجا دہا دے کے دا جنت مخامخ کی او دا جنت نا یو سوہ ورتا کلو کل دا غیر غا خوشبوئے و خشتا علا ہوا پی لگی او دا یو معزت من مل مپشان سم لوس یو عزت من مل مپشان دے سم لی بلکہ حدیث کے راضی کے اللہ اعلان ورتو کی کہ دتا دا جنت بستر او وڑا بے دا جنت جامو و توا غندوے او دا قبر تمرا دتا کلاوشی لکل دا نظر جس تمرا لگی اور چه کم سلے فاجر دے کہ دس ان قبر کی سم لی نہ تب اس کے رب دے سوکتے دیوے ہے لا دے نہ پوئی گا اس دغا وقت کے دروغ ہم نشی ہوئے یعنی دنیا کے ہو اور چاہتا رب معلوم دے دا چه کم مشرقی نہیں دی تو رب معلوم دے یہ خو اللہ منی خوش شرک پسر رکھ یہ عام خلا نشی قد ہو لے ہے لا دری رسول دے سوکتے ہے لا دری نہ پوئی گا دین دے سرے نہ پوئی گا فرشتہ دی لا دریتا ولا تظالم ان رزق بل اقل نکار غشتو اور بل چاہت پس تابیداری دی کلے دا بل تابیداری دی پا حق کے نظر کلے کلے تول عمر دی پہیش و عشرت کی تیر کلے لے نو جناب حدیث کے راضی کی دا زمکا پی راجخت شی دا سی راجخت شی دا پختے پی یو بل کے ننوزی دا پختے او پیغمبر علیہ السلام صحابو تا مثال مرک دا رسی دا پختے یو بل کے ننوزی او مسلمان باندھے بکرا جفتی کی خو معمولی ہوں زور والا ور کی اور داغی پیغمبر علیہ السلام مثال اور قوی داس سے زور والا لازمہ کور کی لکل یو انسان دے یو مور بچے چی کلن سر خو گی گی دا مور والا انسان زور ور کی دا سے تمہ کی اور چی کم بدا ملا لیس پختہ ہے بلکی ننوزی نو بیا پتبان دی فرشتی مقرر شی اور فرشتہ حدیث کی رازی یقید له اعمى و اسوم افستر گو باندے رندل او پو گونو کانلا نستر کی کار کے نو گوت او یو مضبوط دا اس پن یو فولادی چٹک والا ورگ دے و ہاوس نو اغا خو پو گونو باندے کانلا دا آواز خو نوری چرا حمی پیرش بستر گو رندل چرا دا دا غوویلی دا وجود دا زرے زرے او دا وینی زوی چرا حمی پیرش نو درد ورکی نو چرا غوالد درس ور کی دا وجود سارا زرا شي ټوټه ټوټه شي نو بیا زور جوش نو بیا وای دا عذاب په مقرر او حدیث کی راضی او کې او یو بلکې یو کم سل مارات دا په الله مقرر کی تین نیل راضی او اجدها چې وته مونږ وای او دا اجدها په سرم لا تک ور کوي او په لکه تک ور کوي دو تک ور کوي او د دنیا مار نه دی دا خیرت مار دی دا دنیا مار کی سڑی اخری شواروس کے دن دن یا سڑی ملک یا کہ شواروس کی پچھو نبیا رو جوڑی گی یا شواروس پوری زہر پتے جے کے روانی او دا اخیرت دا مار متعلق حضور پاک مبارک فرمائی کی یو ٹکور کی دمر تیزی دا زہر کئی کہ او یا زر و کالو پوری دا گا یو ٹک تیزی روانی او یا زر کالا او دا پلہ کیم ٹکور کئی او پسرم ور کئی او یا فرس کلا یو کم سل نائب او یا ماران فرس کا دا تکونه ولا ورکی دا بی بیان عذاب مقرر او یو بل حدیث کی نبی علیہ السلام فرمائی دا غمار دمرا خطرناک زہر لری کدا غی او ساس کی دنیا ترا پریوت وی دنیا کی دا شنه بوٹی دا نظام با اوچھی دمرا خطرناک دا عذاب پی مقرر دے دا جہنم بدبونی و ترا روان دا او دا چکم بستر دے ام دا جہنم دے او دا چکم عذاب مقرر دے غم دا اللہ سزا دا نصاحب دا قرطبی صح قرطبی کی دا حدیث دا نبی علیہ السلام پرانا کی پیغمبر علیہ السلام نے نقل کی کہ کم انسان نہ مسبخین منسکی اب خدا پاک دا قبر دا عذاب نہ محفوظ ساتھی اور چھ کم انسان دا مسبخین منز نگی دا لبا اللہ دا قبر عذاب ورکی سوک اخبر لگا کوئے کا نکا دا سہار پا ماندلہ دا غلا خلاص لے گی دا سالا وطونا نلعینا زلقدن او دا مصبخین پا معنی دا قبر دا عذاب نخلاسی او کنے کے احسار موز دا زلقدن سخت بای او کنے مصبخین نکے دا قبر عذاب بای نا عذاب دا خود پایلم کی چالو شو خود ار کلے ار خود پا چالوی بلکہ حدیث کی راضی کی عدلہ یو چغا دا دون چغا ہوئی جب
سوا دا انسان او د پیرینه د حیوانات یې موري دا چې مضبوط چغلې وباس تړلی پروت دی. خبر خو د جهنم کندرې وای جنت پات دی. نبی علیه السلام فرمایي بل پکې درېمه خبره نشته. ورپسې بیا د قبر نه پاسېدل دي. نو حدیث شریف کې راځي نبی علیه السلام فرمایي چې کوم نیک عمل انسان دی او بله شپېله وغواړي چې خلک د قبرونو نه پاسي نو دی باندې سترګې وغواړئ اذا هم من الاجداد الى ربهم ينسلون چې سترګې دې وغواړئ نو یو خشته ښکلی شکل به راشي د ده مخامخ ودرېږي. دی به تپوس وکړي ته څوک یې د ماړوم بیا سترګې پته ولګېږي ستا د دې مخ نه خو ما ته تازګي معلومېږي ستا د مخ خو ما ته داسې خوشحالي دې راوځي ته څوک یې ابا ورته وایي زه ستا نیک عمل وم دنیا کې زه ستا د پاسه سور وم او ته مې خپلو مزو ته نه پرېښودې پابند کړی مې او نن زه تا له راغلی یم زما د پاسه به سور شي او د الله حساب کتاب میدان ته به دې بوزم نه ورته ټیټ شي او دا مسلمان نیک عمل انسان دې د پاسه سور شي او میدان د حساب کتاب ته بوزي او چې کوم سړی بد عمله دی چې سترګې وغړي اوس خاص شکل باندې سترګې ولګي د څوک نوم بیا سترګې نه پته ولګې دی ستا د دې مخ نه خو ما ته غم راځي هیبت او یاره راباندې راله وایي زه ستا بد عمل وم دنیا کې ته زما د پاسه سور یو مزېدې کول اوس ټیټ شه چې زه در باندې سور شم او میدان د حساب کتاب ته بېښود د مشکات شریف کې حدیث د نبی علیه السلام فرمایي چې هغه سره هغه چوکۍ دا سړی پرې غوی غوی نه وي د ستنې والا چوکه دا سړی راټیټ کړي او پرې د پاسه سور شي او شان والا هغه چوکۍ ورکوي او نیغې د حساب کتاب میدان لبوزي او کم سړی چې بعضې نیک عمله بله بل شادي هغې چې سین سترګې وغړئ په دې لاسونو خپو کې به الله د وزرو طاقت پیدا کړي دته به یو خسته رڼا ښکاره شي دی به نیغ وروالي زیغه رڼا له به ځان وروسي هلته چې وروسي هلته به ورسره فرشتې په جګړه شي فرشتې به دوی څه کوې وي دا دې راته خسته ښکاره شو او د لاسونو خپې مولقولو دلته راورسېد ویدا کم لري ویدا خو جنت تر جنت دروازه نه ځای واپس عمل نامه را سره شته نه موږ سره عمل نامه نشته و عمل نامه نه بغیر دلته څنګه راځي زه چې حساب کتاب وشي نه بیا ویره موږ خو حساب کتاب نه یو خبر او قبر نه پازي دو لاس په مخ زه دلته راځو هغه به وته وی چې عمل نامه یو ګیټ پاس غوندې داخله کې یو لیټ ځکه نو یو پاس وسره و چې عمل نامه راولې چې نه تاسو کوم نه پریږدي وی په دې بحث تکرار کې به د الله طرف نه موته ایل اواز شي چې فرشتو دې سره بس مکه ده زما ډیر نیکان بندگان دي دا بي سبب کتابو به جنت دي او بعض خلک بلې چې راستر یو غړی نو په داس په مو کې بوته ځان زیرو اچي اور اکاږي به ټول مخه دی به چې وی چې صبر وکړي ما سره خو حساب کتابو شي کنه ای بو ته تا راوړی سړي چې سره حساب کتابو سپیموں کی بدن زیر ورطواتی و کم زنزیر اللہ تا مصادر حدیث کی راضی نبی علیہ السلام فرمائی ادھا وجود با مغتی دا سی بنی لکرہ دا پاکستانی وجود چلے مضبوط وجود بے یو غاخ بے دا وحد دا غرم رائی دے سپیموں کی بدن زنزیر واتی و دا غی زنزیر یوکر لے کہ دا دنیا پلوے غر کے دن دا غرب زرے زرے لکی اب ورطواتی دے سپیموں کی اور اکا کی بے او بعد انسان بده چې داغه دا شکل بده خینزیر جهنم ته بروانی دا بعد انسان شکل بده خری جهنم ته بروانی دا چا سر بلند یخ به پورتی او جهنم ته بروانی الله دې مصطفی صاحب دا قرطبی دا حدیث کلی کی نا خطا شم عینی صاحب دا عینی شارح دا بخاری هغه لیکي چې کوم انسان د مازیګر مونږ کوي دا قبر پاسه دل مزید علی او چې کوم انسان د مازیګر مونږ نه کړی د سورته وستا ویل شوی دی د مازیګر مونږ کوم انسان نه کوي د قبر نه پاس کېدل به په دغه تکلیف باندې وي د مازیګر د مانزه رونو غره ډېر لوی اهمیت دی دغه وخت کې د سار د مانزه وخت کې فرشتي بدلیږي دروازه فرشتي چې د مازیګر مونږ سره یو کې د روانې شي اسمان ته لاړ شي نورې لاس شپې لپاره هغه د شپې فرشتي چې کله راغلي وي چې سار مونږ اوشي ناغي بیا بر اسمان ته خېږي دروازه نورې فرشتې راشي نو الله یې تپوس کوي الله پې خبردار دی خو تپوس کوي تا چې راته بنده څه کول وی چې مونځ یې وکړه الله مونځ یې وکړه الله خوشحاله شي چا مونځ یې کړي تاسو چې راته څه مو کول مونږ خو الله ډېر انتظار وکړو خو هغه کمبخت مونځ نه کړو را روان شو دی
خدای پاک په سونه خپه کیږي. او ورپسې بیا د صراط یو لار دی، یو پل صراط دی د جهنم په شا باندې. د حشر نه میدان داسې دی لکه جزیره غوندې، او جهنم په جګیر چاپېره خدای تاو کی. نو بله لار بنی چې سره حشر د میدان نه جنت ته دی په کومه بدي. د یو پل د صراط نری پل دی، نری د ویښته نه باریک او د تورې نه تېره. او چې کوم مسلمان نیک عملي لکه د برېښنا غوندې او څوک لکه د هوا غوندې. او که ته وایې داسې نه، نن سبا خو هغه مثالونه درته خدای پرخولی دي، هغه ځای نه تور بیلی نه بجلی په دا نري تار کښې را روانې چې دلته په سیکنډونو کښې را رسي. د ټېلفون دا تار هم لا نشته په کوم طرف په هوا کښې دته دا اواز په کوم ځای نه را رسېږي. اوس خو هغه نظام ختم دی، دلته به کاغذ ورکړې او په سعودي کښې به وځي مشین کښې. دلته کاغذ ولیکه هغه مشین کښې ورکړه، هلته سعودي کښې به هغې نقل وځي. نو بهر صورت چې کوم سړی نیک عمله دی خدای به نیک خدای پاک پورې باسي، او چې کوم سړی بد عمله دی نو په دغه چې د خدای طاقت ته سره نه وي، د خدای توفیق نه وي، نو په دغه پول باندې څوک نه شي بیا چېرته تېش دی به پکښې غورځېږي، په هغې بیا دې نه شي تلی. نو صاحب دا عیني لیکلي دي چې کوم سړی د ماښام مونځ کوي د پولیس کرا تل به ورته الله اسان کړي، او چې کوم سړی د ماښام مونځ نه کوي نو بیا په دغه پولیس فرات دی نه شي تېرې، به خامخا لاندې غورځېږي. پولیس فرات باندې تلل عبور ممکن نه دي، جهنم ته به غورځېږي، نو بیا به یې خدای وباسي. او ورپسې لویه سزا ده جهنم ده، الله دې مستعفي. مختصر درته وایم، خو ډېر اوږد حدیث دی. جهنمیان چې کله جهنم ته وغورځېږي دا وجود به پکې سوځي، دوی به چغې وایي، دوی ته به اوږې به شي اوږې، الله ته به چغې کړي خدایه مونږ ډوډۍ راکړه اوږې شو. نو زقوم د مارجړی بوټی دی، تریخ هم دی ستغ هم دی غنم دي پکې، هغه وله وټکوي نو ورو بړې وخوره. نو چې دی هغه خولې ته کړي دی خو غریب اوږې دی څه به وکړي. نو د ملایکې به ورخلي، دوی به چغې کړي خدای پاک اوبه راله راوړی، الله به فرشتو ته حکم وکړي ورشي اوبه وله راوړی. نو اوبه وله راوړی، نو هغه اوبه به څه وي، ابه د جهنمیانو د وینې زرې به وي، د جهنم په دې ویښ کښې به یو ځای کړي ډنګ کښې به پرتې وي، دا چې کوم نوونه تېبېږي وینې ابه وله د اور په لوښي کښې راوړي، دا کلی چې دي دې کښې به وله راوړي. او د دې مخ ته به رانږدې کړي یشویل وجوه وجوه، قرآن کښې الله فرمایي. او چې دې مخ ته رانږدې کړي نو حدیث کښې را ځي د مخ دا سرمن به چې په هغه لوښي کښې را پرېوځي، مخ به تش هډوکې پاتې شي. او په دې خوله به دې ورواړې دلته کښې مرکه بلای نښتې ده، فقطعت امعاءهم، دا کولمې به ته لاندې وغورځوي، او دا باقي اوبه به راوالي، په دې سر بیا به تا فرشته ورواړ. دغه خو یې خوراک دی، او که شکل خراب شي اوس بیا دې واپس انسان جوړ شي چې دې عذاب دا خوند اوسه کېږي. او وجود یې دومره غټ چې دې کوم ځای کښې پرلت غځي او کښېني ابه دومره وي لکه اته څلوېښت میله مزل جدي نه مکې مکرمې پورې، مثال نبی علیه السلام ورکړی دی. 48 میل کښې به د ناستې ځای وي، لکه دومره غټ وجود چې ښه دې وسوځېږي، ښه چغې وباسي. وی دی بچغی وی اللہ تاوی زر کالا دیو روایت کیو کیا وی آزر کالا بچغی وی، یا خدای پاکا خدای پاکا پا مون بانده لاول بدا جنت اغا داروغا تا چغی وی، اب وانا جواب نور کئی نو چی زر یا او یا زر کالا چغی وی نا بوتا وی انکم ما کسون وزا خدای دا خواهی مطابق سمرا دا خدای خواه داغی پوری با پکی یا نو سا چغی وی نو بیا با اللہ تا چغی وی یا زر یا او یا زر کالا نو خدای بارو جواب ورنکی نو بیا به وي تاسو راځئ چپ کېږو په صبر خدای خوشحالي ده چپ ویش به هم نه کوو نو زر یا او یا زره کاله اختلاف دی واکې دي به چپ وي غږ به نه کوي وي سواو نه جزعنا ان صبرنا ما لنا من محیص که چغې به وکړو چپ کېږو په دواړو کښې نه خلاصېږو بیا به الله ته چغې جوړې یا زر یا او یا زره کاله چې بیا الله ته چغې ووایي الله به جواب ورکړي څه جواب به ورکړي اخسؤوا فیها ولا تکلم شخه شی کورې شی چې ما سره خبرې ونهکړي چې کوم بدعمله مسلمانان دي خوا به تې خدای وباسي او چې کوم کافر دي ابه په جهنم کښې پراتي نو تذکره کښې قرطبي لیکلي دي حدیث دی نقل کړی دی وي پراته به یي پراته به یي او جهنم کښې لاندې به سیخونه یي میخونه یي د اخپو کښې به یې ننه وځي وینې او زهونه به تېبېږي نو بیا به یو یو کافر الله راوالي فرشتو ته به حکم وکړي د اوسپنې په صندوق کښې به یې بد کړي نو هغه صندوقونه به د یو د بل د پاسه تېه به تېه کېږي اور به پکښې بلېږي لکه څنګه چې دا
کتاب دا دا د زمون پدې دا او فقط پدې پټه کې داخل ته پټ پټ پدې دا ور پکې پدې او د جهنم سره به خدای پدې کې نه ختمې دوه پورې صدا بوده ملایوي دا کافر صدا ور ایمان الله دې مو ایمان محفوظ سړی ایمان یو او صدا ملام شي وزل خو به وزي کړه او که سړی کفر سره لال خو همیشه لپاره تبعی تبعی ده نو جناب د ماسخوتن مونږ چې سړی پابند به سره کوي ولې کې حکمتونه الله خیری ماسخوتن یو سړی پاسي اما د ماخام خامخا کی دغه ماسخوتن خو د خوب وخت تیار وخت دی اما د مازی ګرم کوي او بیا د ماسپخین هم کوي هر یو مونږ کې سړی یو سړی پاسي او خو سار پاسه ماسپخین دی ولې نه کوم مازی ګر دی ولې نه کوم ماسخوتن مونږ سړی کې الله به جهنم ته سلام ساتي که نو عذابونه په قبر کې به ته خدای وباسي د حشر په میدان کې به خدای صدا ورکړي او جهنم نه به خدای پاک محفوظ وساتي نو دا اوږد حدیث امام قرطبي رحمت الله علیه نقل کړی دی او دا پنځه منځونه دي او پنځه صداګانې دي زموږ خلکو سره پروژه کې جمعتونه ډک او د روژې نه بغیر د هر یو سره خپل کاروبار په یو فامنډ او بل فامنډ جناب دا د خدای حق دی نه خلاصې دی خامخا به مونځ کې که مونځ دې نه کنا نو خامخا رومبه چوکه په پل صراط ته مانځله د ایمان ده دویمه ده مانځله چا سره ایمان یک عمل نامه کې به لیکلی دا مؤمن ده دا کافر دی چې مؤمن یې ده مخکې او چې کافر یې هغه نه به ورغورځي او چې رو دویمه چوکه راځي به ده مانځي وګوره مونځونه یې کړي دي که رسول عمر یې اسادي صاحب دې اتیا کال عمر یې پنځه لس کاله نابالغ او دا پنځه شپېته کاله ده بالغ او پنځه شپېته کاله څونه مونځونه جوړېږي دروازې پنځه دي په میاشت کې پنځو کې ضرب ورکه دونه شو تال کې زړه بور کډور اوسو کې دوبره جوړ شو دوبره کلونو منظور به سونه کړی دي نو په دغه فرض منځونه هغه مړه کړی خو یې خلاصې او کله یې کړی نه پلی وګوره ته نه پلی کړی پکې ولې حسابې او کنه بیا کوي نو وروي هغه دې نه ورکړي هغه نه پس بیا درو جی ور پسې د زکات ور پسې د حج دا پاتې کو نه چې څنګه موږ ته چوکې او پاتې کو پاتې کو نه لګېدلې خبره مې دې پورې کوله چې موږ هغه عبادت دې دا رب العالمین سره مناجات دې خدای سره رازداري ده الله تودري دل دي بل محبوب رب تودري دل دي بقى على اجي مسلمان ده ما انزل پورا پابندی ساتی ده دنیا کار کرے طول دروازی پینزه منزونا کی رایو زی کی نیما گنٹا پینده لگی نیما گنٹا مسلی اللہ ده وقت نورنے کی اغا اللہ چی مولے جون را کرے دی مولے مال را کرے دی مولے اولاد را کرے دی مولے عزت را کرے دی مولے حیاء را کرے دی مولے پردہ را کرے دی مولے خدا کم نعمت میں را کرے د دنیا هر قسمه نعمت چې څوک غواړي پروژه کې د خدای په څومره نعمتونو درکوي دغه خدای ته دې بیا موږ ولې ودرې ان شاء الله آینده جمعه کې د مانځو په مستقل طریقې دا اودس او دا رکې د مانځو چې که فستون او مستحبات دي خبره ته ان شاء الله آینده جمعه کې بیان کړم دعا وکړه چې رب العالمین زموږ راضي شي خدای په خپل د مانځو توفیق راکړي الله مونږه د مانځو پابندۍ ولا جوړ کړي خدای دې چې سړی ودرېږي الله په خوشحالي کې خدای موږ خپل ځان ته مانځي کې ودرې او الله توفیق راکړي خدای دې په خپل ځان په عمل کې وساتي او الله موږ دغه عذابونو چې مې ذکر کړو خدای دې هغه نه محفوظ وساتي الله موږ دې عمل شفاء ورکړي چې تر دې لاندې قرض نه خلاص کړي موږ حلال ولې نصیب کړي رب العالمین د دنیا او د آخرت د مصیبتونو ته تکلیفونو او غمونو باندې په عمل کې وساتي دعا کوي د افغانستان مسلمانانو چې خدای پاک امداد وکړي الله دې امداد وکړي خدای دې نصرت وکړي او چې دا کوم مقابل ظالمان کافران دي چې دا یې مرګ شي په قهر سره تباہ کی او مسلمانان دې محفوظ ساتل کی سورا مجاهدین په مقدس مثال دا ټول امداد وکړي او چې سورا کافران دي ظالمان دي مسلمانانو ته تکلیف رسي خدای دې په خپل قهر تباہ ورواد کړي